که اقرار وي که انکار وي سړی وجني که انکار وي که اقرار وي سړی وجني مړه څه عجیبه کار وي سړی وجني چې جدا درنه خپل یار وي سړی وجني چې جدا درنه خپل یار وي سړی وجني څه زړه چاو د انتظار وي سړی وجني مینوالو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ بلال نادان یم د عثمان خیل ټي وي سره او پروګرام دی ځلنده ستوري کې ما دا شعرونه وویل د دغې خالق سره ناست یو محمد سهیل سره نو محمد سهیل صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایو ډیره زیاته مننه چې خپل قیمتي وخت هم راویستو او دلته رالی خاص کر د کیمرې نه شاته ابو سعید صاحب ډیره زیاته مننه کوم چې رالی او ستاسو د ټول ټیم ډیره زیاته مننه کوم چې خپل وخت هم راویستو او دا پروګرام هم را جوړ کوم مننه د غزل نه مخکې یو څو شعره چې ناممکنه غوندې کار کوم لګیا یم ناممکنه غوندې کار کوم لګیا یم د چا کاڼي زړه ته لار کوم لګیا یم ډېر ښه دی ناممکنه غوندې کار کوم لګیا یم د چا کاڼي زړه ته لار کوم لګیا یم او ښه پوهېږم چې نه راځي خو بیا هم ښه پوهېږم چې نه راځي خو بیا هم د بېننګه انتظار کوم لګیا یم ډېر ښه دی او هم د چا په مینه ژوند کوم لګیا یم هم د چا په مینه ژوند کوم لګیا یم هم د مینې نه انکار کوم لګیا یم د غزل مطلع عرض ده چې بس ته خپلواک او خپل اختیار به غواړي بس ته خپلواک او خپل اختیار به غواړي مزید نور څومره انتظار به غواړي ډېر بس ته خپلواک او خپل اختیار به غواړي مزید نور څومره انتظار به غواړي او که محبت کوي یو کار به غواړي که محبت کوي یو کار به غواړي خپل د مزو ژوندون له دار به غواړي ډېر ښه دی که محبت کوي یو کار به غواړي خپل د مزو ژوندون له دار به غواړي زما وس نه کېږي اختر له نظم زما وس نه کېږي اختر له نظم هغه خو خامخا سینګار به غواړي ډېر ښه دی دا شعر بیا ووایي مننه زما وس نه کېږي اختر له نظم هغه خو خامخا سینګار به غواړي او په نیمه شپه کې چې څوک ولې جاړي په نیمه شپه کې چې څوک ولې جاړي زما په خیال چې چېرته یار به غواړي په نیمه شپه کې چې څوک چغې وخي زما په خیال چې چېرته یار به غواړي او غمونه ډېر شول د زغملو نه دي غمونه ډېر شول د زغملو نه دي ساقي نو خامخا خمار به غواړي او شعر پکې دی چې که مالدارېږې راشه چل زده که که مالدارېږې راشه چل زده که د کپنونو کاروبار به غواړي او مقطع ده چې که د سهیل زړه خامخا ماتوي که د سهیل زړه خامخا ماتوي یو معمولي غوندې ګزار به غواړي او دغه بل غزل چې ارشاد نیمګړي بخر والا غزل دی چې یاره ستا تصویر ښکلی کوم ورته شوګیر ښکلی یاره ستا تصویر ښکلی کوم ورته شوګیر ښکلی څنګه چې مرید لري هغسې یې پیر ښکلی مننه څنګه چې مرید لري هغسې یې پیر ښکلی ستا د غم نغمه ښکلی بم ښکلی او زیر ښکلی ستا د غم نغمه ښکلی بم ښکلی او زیر ښکلی کار دی ښه او زیار دی ښه کار دی ښه او زیار دی ښه هم کوه تدبیر ښکلی او غاړه یې رڼا رڼا غاړه یې رڼا رڼا څه کې زنجیر ښکلی زه او ته یو ځای ژوندون زه او ته یو ځای ژوندون خوب ښکلی تعبیر ښکلی او څه ښکلي یادونه دي څه ښکلي یادونه دي کوم ورسره ویر ښکلی او لارې کوڅې هم ښکلې لارې کوڅې هم ښکلې هم پکې فقیر ښکلی او یې سهیل شعر دی ښه هم یې دی تفسیر ښکلی ملګرو دا و محمد سهیل صاحب چې موږ ته ډېر خواږه شعرونه ډالۍ کړل تاسو هم ترې خوند اخیستی موږ هم ترې خوند واخیستو سهیل صاحب ډېره مننه م کوو چې موږ له وخت راکړو ډېره زیاته مننه ستاسو د وخت راایستو هم په خپلو دوه دریو شعرونو به درنه په مخه ښه واخلم چې روان شوم پاڅېدم اخلمه قدم په سخته د مړ ارمان جنازه ځان سره وړم په سخته روان شوم پاڅېدم اخلمه قدم په سخته د مړ ارمان جنازه ځان سره وړم په سخته موږ پښتنو سره خپل سر وخل څه داسې دي چې لکه د غني منځ کې ریبې چې غنم په سخته مونږ پښتنو سره خپل سر وهل څه داسې دي چې لکه د غني منځ کې ریبې چې غنم په سخته چې څه در ولېږم دا مه وایه چې نه مې دي خوښ چې څه در ولېږم دا مه وایه چې نه مې دي خوښ مزدور سړی یم روپۍ ګټم په سخته